سمی ساده د امریکا کانګرس د طالبانو په چرزو نخکره کړل. دا چې سمی ساده د طالبانو کوم رازو نخکره کړی دي او د امریکا کانګرس ته ولې بلل شوی و، راځئ دغه ویډیو تر پایه وګورئ او د دغه خبر په اړه ځان پوه کړئ. د امریکا کانګرس په دې وروستیو کې د افغانستان د جمهوري دولت په ړنګېدو او همدغه راز د طالبانو په موجوده حکومت پراخه بحثونه کړي دي، چې دغه ناستې ته د متحدې جبهې مشر سمی سادات هم وربلل شوی و. د افغان پوځ پخوانی جنرال او د متحدې جبهې مشر سمی سادات په دې اړه وایي چې د امریکا کانګرس ته وربلل شوی و او هلته په افغانستان کې د القاعده شبکې د حضور او نړۍ ته د ګواښونو په اړه معلومات ورکړي دي. نوموړی وایي د افغانستان اوسنی وضعیت د امریکا د اوسنۍ ادارې او ولسمشر جو بایډن د پرېکړو پایله ده، ځکه خو له هغوی مرسته هم غواړي تر څو افغانستان له طالبانو بیرته ونیسي. سادات وایي د امریکا دیموکراتان په نوره نړۍ کې د ښکېلتیا نظر نه لري، خو جمهوري غوښتونکي د نړۍ د ثبات په موخه د امریکا ښکېلتیا مهمه ګڼي. سمی سادات دغه راز د امریکا په کانګرس کې ویلي دي د طالبانو د جهاد اور به له پاکستانه منځنی ختیځ ته خپور شي او ټوله نړۍ به له بې ثباتۍ سره مخ کړي، نو امریکا دې له موږ سره مرسته وکړي تر څو خپل هیواد آزاد کړو.